د مینې شرط دریمه برخه. جوګي څرنګه چې وخت په منډه روان دی، همداسې انسان هم د ترقی او پرمختګ لارې لنډوي روان دی. انسان سپوږمۍ ګام کړه، خلایي مرکزونه یې جوړ کړل، ذروي بم یې جوړ کړ، کمپیوټر ایجاد شو، د درملنې نوې لارې روښانه شوې، نوو څېړنو د زړو ځای ونیو. خلاصه دا چې انسان ډېر پرمختګ کړی، خو د دې هر څه سره بیا هم انسان د فطرت له قانون څخه نه شي تښتېدلی. دا د 1902 کال کیسه ده چې د هند د کرناټک ایالت په یوه لرې کلیواله سیمه کې پیښه شوې وه. په دې سیمه کې یو جوګي راجو ملنګ اوسېده. دا د هغه کیسه ده. هغه یو تریخ سړی و، خو له چا سره یې دښمني نه درلوده پرته له لالچند. لالچند په برتانوي فوج کې 20 کاله خدمت کړی و. ډېر خوږ طبیعته سړی و، خو د راجو ملنګ په ذکر به یې د ژبې ټول خواږه په ترخو بدلېدل. د لالچند په باور راجو ملنګ د کرکې وړ و. د هغه د کرکې لامل د هغه د کشر ورور رامچند مړینه وه، چې تل به د ملنګ په دیره کې کېناسته. د دواړو ډېره خوږه انډیوالي وه. د رامچند له تبابه سره ډېره مینه وه. همدې مینې دا دواړه سره دومره نږدې کړي وه. هره ورځ به یې د درملو لپاره په بوټو څېړنې کولې. رامچند به ویل، ملنګ یو بنا سړی دی او موږ د هغه په پرتله ړانده یو. د دې ځمکې پر مخ داسې بوټي شته چې د ډېرو لاعلاجه ناروغیو درملنه پرې کیدای شي، او دا ډول نایابه بوټي پرته له راجو ملنګه بل څوک نشي پیژندلی. لالچند ډېر ځله خپل ورور رام ته نصیحت کړی و، ګوره رام، ته ولې د دې لیوني ملنګ سره ناسته ولاړه کوې؟ ملنګ ډېر بد سړی دی. که حکمت زده کول غواړې نو په ښار کې د حکیمانو څه کمی دی، ولې یې له هغو نه زده کوې؟ دا خو ځنګلي سړی دی، له ده څه غواړې؟ ټوله ورځ په ځنګله کې ورک ورک ګرځي، نه یې کور شته، نه یې اور. د لیونیو غوندې په عادي بوټو د نایابو ګمان کوي. خپل ژوند خو یې برباد دی، ستا یې هم ورځ بده کړې ده. ما وروره، ما ملنګ ته داسې مه وایه، هغه یو ګل سړی دی، د خدای نازولی دی. بس که، پرېږده یې، دا ډول نازولي مې ډېر لیدلی دي. د لالچند خوږه لهجه به ترخه شوه. لالچند غوښتل په هر ډول چې وي ورور د ملنګ له دامه خلاص کړي. هغه ته چا ویلي و چې ملنګ یې له ورور څخه د نایابو بوټو په پلمه پیسې اخلي. لالچند به د داسې خبرو په اورېدو غمجن کېده، خو د ورور سرتنبګي یې په خپل حال وه. لال به ورته ویل، ګوره زړګیه، تا اول ما ته وګوره، زما په سترګو کې له ډېره وخته ګلان شوي دي. له ډېرو حکیمانو او ډاکټرانو مې دارو واخیستل، هېڅ ښېګڼه مې نه کېږي. که د ملنګ کوم جادو منتر زده وای، ستا د ورور درملنه به یې کړې وای. په دې پوه شه چې دا هر څه فریب دی، ملنګ دې له کاره وباسي. هسه نه خدای مکړه کوم زهرجن بوټی در باندې ونه خوري، مړ به دې کړي. د لال ټول نصیحتونه د رام په یوه غوږ ننوتل او په بل وتل. د هغه خبرو پرې هېڅ اثر نه کاوه. بلاخره لالچند د رام له نږدې ملګرو وغوښتل تر څو دی د راجو ملنګ سره له ناستې پاستې راوګرځوي، خو دې کار هم څه ګټه ونه کړه. د لالچند سره دا اندېښنه وه، هسې نه ملنګ خپل جوړ کړي درمل او کشتۍ د ده په ورور ونه خوري، مړ به یې کړي. خو له پیښتې تېښته نه کېږي. همداسې وشو چې لالچند یې اندېښنه لرله. یو ماښام د رام مړی د لویې ویالې د پله هغه بله غاړه وموندل شو. لالچند خو د دې خبر په اورېدو بېهوشه شو. تر درې ورځو د بېهوشۍ په حال پروت وه. بلاخره یې د بېهوشۍ چوپتیا په یوه چغه ماته شوه. ملنګه، زه به د وینې وڅښم، تا زما ورور وواژه، بې مرګه دې نه پرېږدم. لالچند په چغو چغو په بټیو کې د راجو ملنګ د دېرې لور ته منډې وهلې. د لال ښځې او د کلي نورو خلکو غوښتل مخه یې ونیسي. څو بزګرانو یې مخه ونیوله. بېهوشه په پټیو کې راولوېده. یو غښتلی ځوان تر کوره په شا راوړ. د لالچند کورنۍ لپاره دا دوه غمیزې وې، یوه د رام مړینه او بله د لالچند بې حاله کېدل. لال چې کله په هوش شو، په چغو به یې ویل، ملنګ د رام قاتل دی، د خپلو زهرجنو درملو ازموینې پرې کولې، اخر یې وواژه. دا خبره د ځنګله د اور په څیر په ټوله سیمه کې خپره شوه. د کلي خلک په دوه ډلو ویشل شوي وه. یوې ډلې خلکو راجو ملنګ بې قصوره باله، او په دې باور و چې رام د مار له چیچلو مړ دی. برعکس، بلې ډلې ملنګ د رام قاتل باله. له بلې خوا راجو ملنګ هسې هم تریو تریخ سړی و.
د رامچند په مړینه لا زیات بې چورته و. ویل به یې رام زما ورور و، زموږ ناسته ولاړه، خوړل، څښل، هر څه شریک و. زه ولې د دومره خواږه ملګري سره دا ډول عمل وکړم؟ آخر خبره جرګې ته وړاندې شوه. د دواړو خواوو لالچند او ملنګ دلایل واورېدل شول. پس له درې ورځو پریکړه په دې خبره وشوه چې رامچند مار چیچلی او ملنګ بې قصوره دی. له لالچند پرته ټولو خلکو دا پریکړه منلې وه. په ظاهره خو هغه هم منلې وه، خو پټ یې ملنګ ته په زړه کې پولۍ پخېدې. د هغه دا باور و چې رام مار نه دی چیچلی، ملنګ وژلی دی. دا خبره یو څه موده د خلکو په پینځ کې توده وه، خو د وخت په تېرېدو سره سړه شوه. خو د لالچند په زړه کې لا د کسات سپرغۍ اوس هم تازه وې. په زړه کې دا جوړه کړې وه چې ملنګ به وژني او د ورور بدل به ترې اخلي. یوه ورځ ملنګ خپله د لال کور ته راغی. یوه شیبه یې نور احوال وپوښته. ناڅاپه یې لالچند ته مخ ور وګرځاوه. ویې ویل: ګوره لالا، زما په اړه ټولې بدګمانۍ له زړه وباسه. رامچند زما ورور و، ما له هغه سره څه بدي درلوده چې وژمې؟ ته چې زما په اړه کوم شک لرې، زه یې ډېر خواشینی کړی یم. زما د په خدای قسم وي چې رام ما نه دی وژلی، تا کار ما نه دی کړی، تا په لاس نه دی وژلی، ستا زهرجنو درملو وژلی دی. لالچند ورته په ترخه مسکا وویل: ګوره لال، زما کسب ته کنزل مه کوه. ولې به یې نه کوم؟ ته دوکه باز یې، ستا ټول کارونه مکر او فریب دي. د راجو ملنګ په سترګو کې اوښکې وځلېدې، په یو ټکان ودرېده او په قهر یې وویل: لالا، ما ته خپله پیشه د مذهب په څېر ارزښت لري. تا ښه ونه کړل چې کنزل دې وکړل. له دې وروسته ملنګ بیا د لالچند په مخه نه راته. یو شپه چا د تبر په واسطه په ملنګ برید کړی و، غوښتل یې ملنګ ووژني. له ښه مرغه بچ شو. په شور او زوږ د شاوخوا بانډو ویده بزګران راویښ شول. برید کوونکو د ګنیو په پټیو کې ځانونه پټ کړل. بزګرانو ډېره لټه پسې وکړه، خو څوک یې ونه موندل. سهار پر ټول کلي کې دا خبره خپره وه چې بیګا په ملنګ نامعلومو خلکو برید کړی و. ډېرې خولې او ډېرې خبرې، خو راجو ملنګ پوهېده چې دا کار چا کړی دی. د ډېرو خلکو همدا باور و چې د دې پیښې تر شا د لالچند لاس و. خو بیرته به په دې خبره حیران و چې لالچند خو په سترګو ډېر څه نه ویني، داسې د خرپ او طرف حمله څرنګه کولای شي. خو ملنګ پوهېده چې دا برید لالچند خپله نه دی کړی، بلکې د بل په لاس یې کړی دی. په ظاهره خو ملنګ چوپ ښکارېده. ډېرې ورځې یې په دې خبره چورت واهه. یوه ورځ یې له ځان سره دا پریکړه وکړه چې لال ته به د عبرت درس ورکوي. هغه د مرغومې د میاشتې یوه سړه لړزانده شپه وه. د ویالې د غاړې د ککرو د ونو تر شا د څوارلسمې سپوږمۍ ځلېده. لالچند له خپلې خونې د حاجت رفع کولو لپاره راوتی و. د ککرو د ونو تر شا یې یو انسان ډوله سیوری ولیده چې په دې یې راټوپ وهل. لالچند غوښتل غږ وکړي، خو وخت یې ونه مونده. په ځمکه وغورځېده. هغه د لالچند خوله په یوه ټوکر کلکه بنده کړې وه. لاسونه او پیښې یې ورتړلي وه. لالچند ډېر زور وواهه، خو د حرکت نه وه. حمله کوونکي چې نقاب لرې کړ، د لالچند سترګې له ویرې خلاصې پاتې شوې. هغه په کمزوري دید هغه وپېژانده. مرګ یې په خپلو سترګو ولیده. هو، هغه ملنګ و. راجو ملنګ په ډاډه زړه یې له جیبه یو بوتل راوویست چې څه محلول پکې وه. په مسکا لالچند ته رانږدې شو. د محلول ټاکلي څاڅکي یې په وار وار د لالچند په سترګو کې واچول. لال ته داسې ویسېده لکه د ټولې نړۍ درد چې د ده سترګو ته راټول شوی وي. د درد له زوره په ځمکه ورغښت، هیڅ یې نه شو کولی. لاس او پیښې یې تړلي وه. د غږ توان یې نه درلوده. خوله یې په ټوکر بنده وه. درد د هغه له توانه زیات و. د شدید درد سره یې دا اندېښنه هم ملګرې وه. ګوندې په سترګو کې یې تیزاب اچول شوي دي. داسې یې حس کول لکه د سترګو ګاټې یې له اوښکو سره بهېدلې دي. وړاندې په کرونده کې یې د ملنګ په کټ کټ خندا واورېده. هغه ته د اتر ټولو مکرو خندا ایسېده. ملنګ لالچند راپورته کړ او د کور د انګړ په یوه کټ کې یې واچاوه. له خولې یې ټوکر ور وویست. په چغو چغو یې ټوله سیمه په سر واخیسته. د ده په چغو د شاوخوا ویده ټول بانډوال راویښ شول. په لږ وخت کې د لالچند په کور کې د پیښې د ایښودو ځای نه و. د لال په لیدو ټول خواشینې ښکارېدل. د لالچند اخیری خبرې دا وې چې په نښتې ژبه یې وکړې: زه ملنګ ووژلم. زما په سترګو کې یې تیزاب اچولې دي. زما د مرګ پړه یوازې او یوازې د ملنګ تر غاړې ده. د دې خبرو سره بې هوشه شو. د پیپل د ونو د اوږدو قطارونو په منځ کې لالچند په یوه کټ کې بې هوشه پروت و. نیم کلی ترې چاپېر ناست و.
د حیرانۍ خبره خو دا وه، ملنګ د دې پر ځای چې وتښتي چپه خوله د لال د کټ سر ته ولاړ و. هر چا ترې پوښتنې کولې، خدای چوپ و. که د کلي مشران تر منځه نه وای، د لال د کور خلکو به یې لا وخته پښې او لاسونه مات کړي و. بلاخره د کلي مشر چودري ټاکر بلرام سنگ په لوړ آواز غږ وکړ، ته ولې نه غږېږې؟ ولې دې د غریب سره دا عمل وکړ؟ په یاد یې لره، زه به د لاس او پښې ماتې کړم او په څاه کې به دې واچوم. ملنګ اوس هم چوپ ولاړ و. د کلي خلکو هم خبرې نه کولې، ټول غلي ولاړ و. هر چا د خپل قضاوت په حساب ملنګ ته په زړه کې سزا ټاکله. د ملنګ په چوپتیا هیڅوک نه پوهېدل. د لالچند بوډۍ مور ورته په خیرو کې وویل، خدای دې ژوندی په لمبو ورید کړه، خدای دې داسې مړ کړه چې په مړي دې د ژړا څوک نه وي. تر دې مخکې چې ملنګ ته کومه سخته سزا ورکړل شي، لال ورو ورو په کټ کې وخوځېده. لږ ساعت لا نه و تیر چې کېناست. ملنګ ور وړاندې شو، په ټوکر یې د لال سترګې ور وچې کړې. د ملنګ په دې کار ټول حیران و. تر دې زیات د لالچند د خوشحالۍ په چغو حیران و چې ویل یې، زما سترګې ښې شوې، زما سترګې ښې شوې، ما ته ټول ښکاري مورې، سورجز ویا، موسا، زه ټول لیدلی شم. زه ټولو خلکو د ملنګ لور ته ور وکتل. د سترګو په سرخۍ کې یې اوښکې وځلېدې. په غریو نیولي غږ یې وویل، ټاکر صاحب لال زما کسب ته کنځلې کړې وې. زه هر څه زغملی شم، خو دا زغملی نه شم چې څوک دې زما کسب ته په سپکه وګوري. ډېر ځلې مې د لال د پوهولو هڅه کړې وه، خو زما یوه خبره یې نه اورېده. قسم خورم چې رام ما نه دی وژلی، نه پوهېږم ولې مې څوک په خبره باور نه کوي. موږ ملنګان خلک یو، کله یو ځای، کله بل ځای. زموږ ژوند له طبیعي بوټو او ګلانو سره دی، دوی د انسانانو په څیر نه دي، چل او فریب نه کوي. دا دې څه شی وکړه؟ چودري بلرام سنگ له ملنګه وپوښتل. تا د لالچند په سترګو کې کومه دوا اچولې وه؟ ملنګ په یوه ځواب خبره ور غوڅه کړه، یو عادي بوټی و، ښایي تاسې یې نوم اورېدل هم مهم ونه ګڼئ. د خلکو له منځه یو تن له ملنګه وپوښتل، نو تا د لال پښې او لاسونه ولې تړلي وه؟ دا کوم درمل چې ما د لال په سترګو کې اچولي وه، دا ډېر ترخه وه. که لاس او پښې مې ورتړلي نه وای، دا درد یې نه شو زغملی. مجبور و سترګې یې مینځلې وای. ټول چپ وه او د ملنګ مخ ته یې کتل. لال ور مخته شو، غوښتل یې ملنګ ته تر غاړې وځي، بښنه ترې وغواړي. هغه ترې څو قدمه وروسته شو. مه راغاړې وزه لال چنده، زه ستا سیال نه یم، زه یو بې وزله جوګي یم، زه او ته برابر نه یم. بله ورځ په شاوخوا کلي او بانډو کې د راجو ملنګ د حکمت او طبابت ډنډورې تر لرې لرې خپرې وې. خو ملنګ د شپې په تیاره کې خپله بستره تړلې وه او د تل لپاره یې کلی پریښی و. چېرته ولاړ؟ تر ننه یې چا ته درک معلوم نه شو. هغه د ځنګلونو استوګن وه، په کوم ځنګله کې به پټ وي، د طبیعي بوټو او ګلانو په څیر. سیوری هغه به تل لکه سیوری را سره روان و. نه پوهېږم څوک و. که به وایم چې وهم به مې وه، خو هغه هم نه وه، ځکه ما یې ډېر ځلې شتون محسوس کړی و. که به په لار روان وم، داسې لکه چا چې بدرګه کولم، خو کله چې به ودرېدم شاوخوا به مې وکتل، هیڅوک به مې ونه لیدل. دې وخت کې به مې د سر ویښته له ویرې شخ ودرېدل. له ځان سره به مې آیاتونه او دعاوې ولوستلې. په کور کې، له کوره بهر، له ملګرو سره، هر ځای به مې د هغه شتون احساساوه. داسې مې حس کول لکه څوک چې مې په خوا کې ناست وي او په غور مې ټولې خبرې اوري. دې حالت چې کله ډېر په تنګ کړم، نو له یوه دوست مې مشوره وغوښته. ټوله کیسه مې ورته وکړه. راته یې وویل، که د کوم نجومي سره ګورې ښه به وي، ځکه چې ستا ستونزه څادي ستونزه نه ده. ته ښه وایې، ستا خبره پر ځای ده، خو که لومړی د کوم ارواپو سره وګورم څنګه به وي؟ ما ورته وویل، دغه هم صحیح ده، مشوره ورسره وکړه. هغه راته وویل، یوه ارواپو ته ولاړم، خپل ټول مشکل مې ورته بیان کړ. هغه راته په شور او لاشور اوږدې خبرې وکړې. د هغه په باور ما په ماضي کې کومه لویه ګناه کړې وه. اوس یې د پښمانۍ احساس د یوه سیوري په شکل را سره ملګری شوی دی او تعقیبوي مې. زما خو هیڅ په یاد نه دي چې ما دې داسې څه کړي وي. ما ورته وویل، دا ډول خبرې د لاشعور په کنجونو کې پرتې وي. هغه وویل، هڅه وکړه په یاد یې راوله، د لاشعور له کنجونو یې راوباسه، خپله ماضي را په یاده کړه، ګوندې مشکل دې حل شي.
د 0 روپو یو نوٹ مې د هغه په میز کې خود. کور ته ترې راغلم. هیڅ داسې یاد مې د ذهن په هنداره کې رانغی چې زما د اوسنۍ ستونزې تړاو د ورسره وي. اوس مې د هغه شتون تر پخوا لا زیات احساساوه. په تلو کې به مې داسې ګڼل لکه څوک چې به په لاره راسره روان و، خو په سترګو به مې نه لیده. یو هوښیار سړی راته ډېره ښه مشوره راکړه. ویې ویل، که په کور کې یا د کوره بهر بیا د هغې بلا سره مخ شوې، خبرې ورسره وکړه. څه خبرې به ورسره وکړم؟ همدغه خبرې چې ته څوک یو له ما څه غواړې. دا هم یوه ښه مشوره وه. همداسې مې وکړل. په یوه شپه مې په کور کې بیا د هغه شتون حس کړ. هغه مې مخاطب کړ. ورته ومې ویل، وروره ته څوک یې او له ما څه غواړې؟ ډېر دې خواشینی کړی یم، ستا له لاسه ډېر په عذاب یم. ما له تا سره څه بد کړي دي چې نه مې پرېږدې؟ ما په خپل حال پرېږده. ما دا جملې مې څو ځلې له ځانه سره تکرار کړې، خو د مقابل جانب هیڅ عکس العمل مې محسوس نه کړ. هغه که چیرې کوم موجود او یا سوری وه، نو زما د پوښتنو ځوابول به یې مناسب نه ګڼل. له دې وروسته مې د هغې شتون مسلسل احساساوه. اوس نو له ما سره همدغه یوه لاره پاتې وه چې د کوم هوښیار نجومي سره وګورم او د دې ستونزې د حل لاره پیدا کړم. زه په دې ښار کې د کوم داسې هوښیار او مسلکي نجومي سره بلد نه وم چې زما مشکل یې را حل کړی وای. بالاخره یو ملګری مې داسې یوه نجومي ته وروستم چې واقعا هوښیار او زما په معیار پوره سړی وه. هغه په ډېر غور زما ټول داستان واورېده. راته ویې ویل، ته ریښتیا له دې سیوري ځان خلاصول غواړې؟ واضح خبره ده، د همدې مشکل نه د خلاصون په نیت خو تا ته راغلی یم. ته ولې له خپل ځان نه ځان خلاصول غواړې؟ ما ورته وویل، زه ستا په پوښتنه پوه نه شوم صاحبه. ګرانه، دا ته چې کوم شی یادوې او ځان ترې خلاصول غواړې، دا بل څوک نه دی، بلکې ته پخپله یې. له دې وړاندې چې کوم ارواپو ستا د ماضي د کومې ګناه او د هغې پښیمانۍ کومه خبره کړې وه، هغه درته رښتیا ویلي وه. خو اصلي خبره ستا د ماضي نه ده، بلکې د حال ده. ولاړ شه، خپله محاسبه وکړه چې تا څه کړي او څه کوې. که مطمئن شوې چې په سمه لار یې، نو پوه شه دا سیوری به مثبت وي، او که په غلطه وي نو دا به منفي وي. ځه، دا سیوری یوه هنداره وګڼه چې له نیکه مرغه له تا سره ملګری شوی دی. نو څه وکړم چې د دې سیوري له احساسه خلاص شم؟ هیڅ مه کوه. پل ظاهر او باطن پاک وساته، بالکل د هندارې په څیر. په ځان کې وګوره چې کوم کارونه دې سم دي او کوم دې ناسم دي. په څه ډول ژوند تېروې؟ څومره دروغجن او څومره ریښتونی یې؟ کله چې دا هر څه درته معلوم شي، نو د خپلو سهوو او خطاوو د له منځه وړلو کوښښ وکړه. ډېر زر به د دې نامعلومه سیوري له احساسه خلاص شي. له هغه مې رخصت واخیست. کور ته ترې راغلم. د هغه خبرې ډېرې ښې وې. رښتیا یې ویلي وه. ما ځینې اخلاقي کمزوری درلودې. ما څه بلکې اکثره انسانان یې لري، خو په ما کې یو څه زیاتې وې. یو خو ډېر فرض شناس نه وم. دروغ مې هم ویل. حسن پرستی مې بله لویه کمزوري وه. دا خو مې په خټه کې ښکل شوې وه. نو آیا دا ټولې خطاګانې به وې چې د یوه سیوري په شکل یې زما تعقیب کاوه؟ اوس مې باید د نفس د تزکیې کوښښ کړی وای. په انسان کې خو اصل کمزوري همدغه نفسي غوښتنې وي. د ګناه او ثواب سرچینه هم له همدې ځایه پیلېږي. په هر حال اوس مې کوښښ کاوه تر څو ځان پاک او سپېڅلی وساتم. له دفتره مې څو ورځې رخصت واخیست. په خپل ځان مې یو ډول جبر کړی و تر څو خپل ځان له ګناهونو پاک وساتم، خو دې کار هم څه نتیجه ورنه کړه. هغه سیوری اوس هم راسره ملګری و، بلکې له پخوا زیات شوی و. کله چې ډېر تنګ شوم، خپلو نورو دوستانو ته مې د دې ستونزې ذکر وکړ. د هغو په باور زه په رواني ناروغۍ اخته شوی وم. یو ځل بیا هم هغه نجومي ته ورغلم. ورته ومې ویل، ښاغلیه، ستا په ټولو لارښوونه مې عمل وکړ، خو ستونزه مې حل نه شوه او زه د هغې له احساسه خلاص نه شوم. دا ځل یې راته په ډېر دقت وکتل. له ډېر سوچ وروسته یې راته وویل، ستا مشکل ماته د جنیاتو خبره ښکاري. هر څه چې دي، خو دومره درته وایم چې ژوند مې په عذاب دی. یوه مناسبه لار را وښیه چې له دې عذابه خلاص شم. زه به درته څه وظیفې درکړم، عمل پرې وکړه، که خدای کول له دې بلا به خلاص شي. څه وظیفې چې راکړې وې هماغسې مې وکړل. په لومړۍ شپه یې پایله ډېره حیرانوونکې وه. زه په خپله خونه کې ناست وم، هماغه وظیفه مې کوله. ناڅاپه مې د څه شي د حرکت غږ واورېده. یو بوت ته ورته څه شی مې تر سترګو شو.
بیخی واضح لکه للوگی چه جور شوی تصویر وی. دیدی شی پلی دوم طول بدن لرزیده. دیر ویره دلی بم. دیشی کلشون دیو خوره دی. یو غاک تره را بخود. یقینا دا حق غاگوه چه ما تا یو ویلی و. ولی ربانی تنگ شویه؟ دوم را وقت دیوز غملم اسمی با دمونو شده. دیر ویره دلی بم. حق لما سر خبری کولی. لویره او حیرانه میجه با گونگا شوی و. زه خبر نوم چې دا وظیفه به دومره مؤثرې وي. هغه راته وویل، ګوره ځوانه، تر اوسه مې درته هېڅ زیان نه دی رسولی، مه وېرېږه. هغه ته مې وویل، ته څوک یې؟ زړه مې کلک کړ، پوښتنه مې ترې وکړه، او له ما څه غواړې؟ زه غواړم یو کار مې ترسره کړې. ما ترې وپوښتل، څه ډول کار دی؟ یو کار دی که ترسره یې کړې زما هیله به پوره شي، بیا به مې ونه وینې. کار دی را خایا، څه ډول کار دی چې ما پورې اړه لري؟ هغه وویل، یو قاتل ته د هغه د عمل سزا ورکول دي او ته یې کولی شې. ما ترې وپوښتل، څه قاتل؟ کوم قاتل؟ یو عادي کیسه ده، ستاسې نړۍ کې دا ډول کیسې ډېرې پیښیږي او د وخت په تېرېدو سره له خلکو هیرې شي، خو له ما نه هیرېږي. پس له مرګه مې هم ځوروي. پس له مرګه ولې ته مړ شوی یې؟ کم اقلا سړیا، ته څه فکر کوې چې له شاوخوا رانه سیوری جوړ شوی دی؟ نو ستا قاتل څوک دی؟ زما میرمن او زما یو ملګری. زه خبر نه وم چې هغوی به ما او زما باور وژني. مخکې له دې چې زه پرې پوه شوی وای ویې وژلم. هغه هم په دې ډول چې هیڅوک پرې درننه خبر نه شول. اوس دواړو واده کړی دی، ښه پایش کې ژوند تېروي. نو آیا زما وینه هسې ضایع ولاړه شي؟ د هغوی سره هیڅ حساب ونه شي؟ ته قضاوت وکړه، زما وژل بې ځوابه پاتې شي. ما ورغبرګه کړه، هیڅکله نه، هغوی باید سزا وویني. داسې خلکو ته باید د هغوی د عملونو په حساب سزا ورکړل شي. هغه وویل، خو زه همدا غواړم او ته به مې په دې کار کې مرسته کوې. زه به له تا سره څه مرسته وکړم؟ ته هغوی ته تلیفون وکړه، ورته ووایه چې ستاسې په اړه د ټولو خبرو څخه خبر یم. د هغوی ټول معلومات به زه درته درکړم. ویې ویروه، دومره یې وویروه چې په خپله پولیسو ته ورشي او د خپل کړي جرم اعتراف وکړي. هو، زه به دا کار ضرور کوم. دا خبره مې په داسې ډول کړې وه چې ما هم ورته له غوسې غاښونه چیچلي وه. بې ستا له ویلو زه خپله غواړم په دې کار کې درسره مرسته وکړم. زه له داسې خلکو څخه کرکه لرم. اوس په دې خبره ځان پوه کړه چې هغوی څوک دي، نومونه یې څه دي او پټ رازونه یې څه دي. بیا هغه سیوری راته د هغوی نومونه، آدرس او د تلیفون شمیرې راکړې او نور یې د هغوی په اړه معلومات راکړل چې څه ډول یې اړیکې جوړې کړې. د هغوی د شخصي ژوند په باره کې یې پوه کړم چې څه ډول عادتونه لري، څه شی خوښوي. څه خلاصه دا چې د هغوی مکمل تصویر یې راته مجسم کړ. فرض کړه که زه دا ټول کارونه ترسره کړم، نو ماته به یې ګټه څه وي؟ ستا به همدا ګټه وي چې نور به له تا سره نه یم، نور به مې په هر ځای کې شتون نه احساسوې او آزاد به یې. ډېره ښه ده، زه درسره په دې کار کې مرسته کوم. ډاډ مې ورکړ، مننه یې راڅخه وکړه او له سترګو مې پناه شو. له پناه کېدو سره یې ما یو ډول د آزادۍ احساس کړی و، خو دا آزادي لږ وخت وه. پوره آزادي به هغه وخت وای چې ما یې ټول کار سرته رسولی وای. له هغه سره ټولې کړې خبرې مې پټې وساتلې. دا راز مې له هېچا سره شریک نه کړ. غوښتل مې د هغه راسپارل شوې دنده په ښه ډول ترسره کړم. د هغه راکړې پتې او ادرسونه مې له ځان سره نوټ کړي وو.